अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर। उम्मीद दे چې تاسو ټول بخیر. نننې ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमन बीइंग के सेकंड टॉपिक दे. फर्स्ट टॉपिक کې مونږه ډیټیل ډسکشن د ट्रांसपोर्ट او ایز ویل از د پلازما په اړه کې کړو. نننې سیکنډ لیکچر دی ریډ بلډ سیل، وایټ بلډ سیلز اینڈ پلیټلیټس. سو مونږه دا ویلی و چې زمونږ سره که بلډ مونږه لږ ټایم دپاره په ټیوب کې والو، په یو ټیسټ ټیوب کې والو، نو دغه ټیوبس کې به زمونږ سره لږ سات پس پلازما یلویش فلویډ به سطله راشي او سیل آر سیل لایک باډي به یخ لاړ شي. بیا مونږ دا ویلو چې پلازما په دې کې 55% او وایر سیل آر سیل لایک باډیز پکې 45% دي. نو مونږ پلازما په ډیټیل سره ډسکس کړی و. 55% چې کم د دې کمپوننټ دی هغه مونږ سټډي کړی و، وایل چې سیل او سیل لایک باډي به نن ډسکس کوو. په دې کې سیلز ځنې داسې دي چې هغه سیلز دي ټرو سیلز دي، او ځنې داسې دي چې د سیل پشان باډي دی خو سیل نه دی. ګاټ اټ. پیلنی پکې زمونږ سره دی آر بی سی ریډ بلډ سیل. ریډ بلډ سیل از آلسو نون از erythrocytes. red blood cell other name is dash dash, so the red blood cell is also known as erythrocytes. Got it? RBC is the most numerous of all the blood cells. زمونږ سره RBC د نورو blood cell په نسبت د ټولو نه زیات دی، بے شمار دی. got it؟ پیلنی پوینټ دا شو چې RBC د نورو blood cells په نسبت سری زیات دی. it give the red color to the blood. It give the red color to blood due to the presence of red pigment hemoglobin. RBC زمونږ سره numerous دی، د نورو په نسبت په تعداد کې زیات دی. It give the red color to the blood due to the presence of red pigment called hemoglobin. په دې کې زمونږ سره hemoglobin present دی او د دې hemoglobin د وجې زمونږ سره د دې pigment سره د دې color red دی. که څوک دنه تاسو وکړي چې why the color of blood is red? The color of blood is red due to hemoglobin. A cubic millimeter of blood contain about 5 million of RBC. Let's suppose دا زمونږ سره یو کیوب دی او دا یو ملی میټر دی، 1 mm دی. ګاټ اټ. که دا راوالی نو په دې کې زمونږ سره څونه دی؟ I think 5 million سری پکې RBC سیلز دی پکې، 5 million RBC دی پکې. نو که 1 cubic millimeter 1 mm cubic چې راوالی نو بلډ، نو زمونږ سره په دې کې 5 million سیلز د سری د RBC دی. ګاټ اټ. Another point. In human, a mature RBC is biconcave rounded cell and contain no nucleus. دا زمونږ سره دی کنکیو او دا زمونږ سره دویم کنکیو شو. نو په هیومن کې د دې بلډ داسې ټایپ کې راځي، بایکنکیو راځي، راونډډ هم دی، راونډډ دی، بایکنکیو دی. او نمبر 3 خبره پکې دا ده چې نو نیوکلیس پکې نشته. او دا منګه په نیوکلیس ټاپک کې په ډیټیل ډسکس کله و چې زمونږ سره په میچور آر بی سی کې نیوکلیس نشته. ولې چې دا پکې نه نو زمونږ سره په دې کې به الاسټیسیټي زیاته وي، چې الاسټیسیټي زیاته وي نو دا به د بلډ ویسل نه په اسانه باندې پاس کېږي. دیټس وای ان میچور آر بی سی دیر از نو نیوکلیس. ګاټ اټ. انادر پوینټ. اوس بایکنکیو دی، نو چې بایکنکیو دی ډبل کنکیو دی، نو چې ډبل کنکیو دی د پسې به اکسیجن کیرینګ کیپیسټي د سره زیاته ده. بیفور اینڈ امیډیټلی افټر برث آر بی سی ار فارم ان لیور اینڈ سپلین. په برث نه مخکې او د برث نه بعد بلډ فارمیشن چرته کیږي؟ په لیور او په سپلین کې کیږي. سو که په ام سی کیوز کې راشي چې د بلډ فارمیشن بیفور اینڈ امیډیټ افټر برث will be in this stage. So the blood formation before and immediately after birth will be occur in liver and spleen. Got it? Another point. In adult, they are found in red bone marrow of the short bone such as sternum, ribs and vertebrae. خو که یو adults وي نو دا غي adults کې به بون کې به د دې بلډ فارمیشن ریډ بون میرو دا زمونږ سره بون دی. د دې په مینس کې چې کومه ریډ بون میرو موجوده ده، په دې ریډ بون میرو کې به څه چل کېږي؟ په دې ریډ بون میرو کې به زمونږ سره بلډ فارمیشن کېږي. ریډ بون میرو کې به زمونږ سره څه کېږي؟ آر بی سی فارمیشن کېږي. ریډ بون میرو کې به زمونږ سره آر بی سی فارمیشن کېږي. یا به زمونږ سره شارټ بون کې هم کېږي. شارټ بون کم دي؟ لکه دا زمونږ سره
دا زمونږ سره د سټرنم، نو په سټرنم کې هم زمونږ سره د فارمیشن کیږي، ورسره په ورټیبري کې هم کیږي، او د دې نه علاوه په ریبس کې هم کیږي. دا ریبس دي او ورټیبري. نو په ورټیبري، سټرنم او په څه کې په ریبس کې د دې blood formation کیږي. د RBC formation will be take place in vertebrae, ribs and sternum. Got it? The average lifespan of red blood cell is about 120 days. د دې lifespan څونه دی، د دې ژوند څونه دی د red blood cell؟ نو د red blood cell lifespan دی about 120 days, which is almost equal to 4 months. صحیح شه؟ نو د red blood cell life span څونه دی، څونه شي ژوند شي تیرولی؟ نو 120 days. After which they are removed from the blood by spleen or liver. د دې نه بعد دا د spleen او د liver په ذریعه د blood نه remove کیږي. That's why spleen and liver, especially liver, is also known as graveyard of the red blood cell. Graveyard is د دې وجې نه دی ته وایي چې زمونږ سره دیتا چې کم ډایټ سیلز دي، کم چې سیلز چې ټایم ختم شي دی، نو هغه چرته راځي؟ هغه زمونږ سره دې سره راځي. RBC are red because they contain red protein and hemoglobin. RBC red ولې دی؟ په دې کې زمونږ سره red protein او ورسره hemoglobin هم present دي. hemoglobin carry oxygen and little amounts of CO2. دا اکسیجن وړي او لږ مقدار کې ورسره کاربن ډای اکساید هم وړي. RBC cytoplasm contain 95% hemoglobin, remaining 5% contain enzyme, other protein and salt. دا زمونږ سره red blood cell دی. په دې کې زمونږ سره نیوکلیس نشته، نو سایټوپلازم یې 95% په څه باندې مشتمل دی؟ په HB. HB مین هیموګلوبین. او د دې نه علاوه چې کم 5% دی، نو دا په پروټین، سالټس او په نور سبسټنسز باندې مشتمل دی. سو په RBC کې دې مطلب دا شو چې هیموګلوبین مقدار پکې څه دی؟ هائی دی. That's why its appear is red. It has been estimated the single RBC contains about 2 billion molecules. Single RBC contains 2 billion molecule of hemoglobin. دا زمونږ سره single RBC دی. په دې کې 2 billion RBC hemoglobin molecule دی پکې. HB molecule دی پکې. په یو سنگل RBC کې زمونږ سره 2 بلین هیموګلوبین سری مالیکیولز دي. So RBC are specialized due to its unique characteristic. RBC ته مونږ سره specialized cell وای. specialized cell د دې وجه ورته وای چې دا د نورو سیل نه بدل دی. په دې کې یو specialized characteristic, unique characteristic پکې دا دی چې په دې کې زمونږ سره هیموګلوبین دی، او بل characteristic پکې دا دی چې نو نیوکلیس پکې نشته. So that's RBC are specialized due to its unique characteristic. او unique characteristic دا چې په دې کې hemoglobin present دی، او ورسره پکې نو نیوکلیس پکې نشته. Got it? Another point, white blood cell. White blood cell is known as leukocytes. صحیح شه؟ White blood cell are colorless as they do not contain any pigment. White blood cell زمون سره colorless دی، نو دې کې زمون سره pigment نشته، color نشته. That's why it is colorless. They are irregular in shape and are nucleated. منګه په red blood cell کې وی چې دا زمونږ سره باي کنکیو دا راوندډ دی، وایل په WBC کې منګه نشو ویلای چې دا راوندډ دی. د دې شیپس به irregular shape وي. د WBC irregular shape دی. That's why منګه دا نشو ویلای چې د اخلاص او nucleated دی، نیوکلیس پکې شته. په RBC کې نیوکلیس نو، وایل په WBC کې نیوکلیس شته. سو WBC is irregular shape and nucleated. Another point, each cubic millimeter of blood contain about 7 to 8,000 WBC. دا زمونږ سره لیټ سپوز 1 cubic millimeter blood منګ راواغسته 1 cubic millimeter. په دې کې به زمونږ سواله د 7,000 نواله تر د 8,000 پورې سي WBC به پکې. صحیح شه؟ په هغې کې موږ وویل چې 5 million به پکې، او په دې کې موږ وویل چې کله بلډ 1 cubic millimeter راوالي، نو په دې کې به د 7,000 نه واله تر د 8,000 پورې پکې سړي WBC دی، وایډ بلډ سیل دی. د لایف سپین is very short from 7 hours to maximum 3 days. د دې لایف سپین د دې نورو په نسبت بالکل شارټ دی، د 7 غنټو نه واله تر میکزیمم د 3 ورځو پورې. with the exception of some lymphocytes
some lymphocytes which stay for longer period. خو ځنې داسې exceptional شته، ځنې داسې lymphocytes دي چې هغه د ډېر ټایم پورې stay کوي، د 7 hours زیات پورې stay کوي. There are different types of WBC، مختلف قسمه WBC دي زمونږ سره. WBC دا دي چې نیوټروفیل دي، ایزینوفیل دي، بیزوفیل دي، دې نه علاوه نور هم داسې دي 5 different types زمونږ سره WBC دي. They are part of immune system. په immune system کار سره د immune system کار دی زمونږ سره د فارن ایجنټ خلاف منګ سره سیف ساتل، دا د immune system کار دی. او د WBC کار هم په ډیفنس کې دی. نو that's why it is the part of immune system and defend our body against disease خلاف زمونږ باډي څه کوي؟ ډیفنډ کوي. They circulate and transport it to an area where infection is developed. دا به چرته ځي؟ سرکولیټ کیږي به چرته؟ ترانسپورټ کیږي به چرته؟ هغه ایریا ته به ځي چرته چې انفیکشن ډیولپ شي، چرته چې زمونږ سره ډیزیز اکر شي دی، چرته چې زمونږ سره بیکټیریا فانجای انټر شي دی، دا به عقل ته ځي. Some WBCs kills pathogens. Pathogens موږ ویلو چې those organism which cause disease causing organism is known as pathogen. So بیکټیریا وایرس زمونږ سره پیتوجن دي، نو دا به څه کوي؟ WBC به پسې ځي. دا لیټ سپوز WBC دی او دا زمونږ سره پیتوجن دی، دا به انګلپ کوي او د باډي نه به ختموي. صحیح شه؟ Some of them also produce inflammation at the site of infection. اوس زمونږ سره ځنې داسې دي چې د انفیکشن پروډیوس کوي، ځنې WBC داسې دي چې د انفیکشن پروډیوس کوي، انفلیمیشن د انفیکشن په ځای کې پروډیوس کوي. څنګه پروډیوس کوي؟ لکه مثال کې طور پر زمونږ سره نیوټروفیل دي، نو نیوټروفیل په نارمل مقدار کې پکار دي. اوس که دا د نارمل نه زیاتېږي نو بیا به دی زمونږ سره انفلیمیشن پروډیوس کوي. داسې نور وایټ بلډ سیل ټایپس دي چې که هغه د نارمل مقدار نه زیاتېږي نو هلته به انفلیمیشن produce key. Got it? So while some of the WBC make antibodies against pathogens, ځنې WBC داسې دي چې هغه انټيباډي پیدا کوي د چا خلاف؟ د پیتوجن خلاف. Scientific information. The increased number of WBC in blood show the level of infection in the body. If که یو person ټیسټ وکړي لیټ سپوز او په ټیسټ کې داسې راغلی چې زمونږ سره WBC مقدار د نارمل نه زیات شي دی، د دې مطلب دا دی چې د ده په باډي کې څه دی؟ انفیکشن دی. ګاټ اټ؟ انفیکشن به موږ ته څنګه پته لګي؟ انفیکشن به موږ ته داسې پته لګي که د WBC مقدار د نارمل نه زیات شي، لیټ سپوز 7,000 to 8,000 نارمل مقدار دی، که دا لیټ سپوز 9,000 ته رسېدل، او دې مطلب دا دی چې په باډي کې انفیکشن انکریز دی، انفیکشن پروډیوس شي. WBC die in the process of killing the germ. اوس WBC څه چل کېږي؟ WBC په خپل مریض کله چې کله د جرمز مړه کوي. The dead cell accumulate and make the white substances called pus. نو بیا د دې نه زمونږ سره پس جوړ شي، وایټ سبسټانس ته چې موږ نه وایو، او دا زمونږ سره په انفیکشن سایت باندې راکېږي. لکه لیټ سپوز دا ځای راغلی، دلته اوس جرم راغلی، نو جرمز چې کله دی وجني دی په خپله ډایټ کېږي او په دې ځای باندې بیا زمونږ سره وایټ پس پروډیوس کېږي. پس موږ چې ورته په پښتو کې نه وایو نو دغه زمونږ سره WBCs دي. We ingest thousands of germs daily, especially through our mouth and nose, but still we remain healthy. زمونږ سره چې کم فوډز موږ خورو یا چې کم واټر سکو نو په دې کې موږ thousands of germs اخلو، خو زمونږ سره بیا هم موږ هیلتي یو. نو دا د WBC مننه ده چې موږ ته د ډیزیز کم راځي نو دی څه کوي؟ ګلپوي. کیرینګ ایجنټ چې کم ډیزیز کیرینګ ایجنټ دي دا زموږ سره ډیسټرای کوي. په دې اپټ کې ان دیس اپټ دې دمسلوز آر آلسو ډیسټرای، دی په خپل ځان غر کوي خو منګه بچ کوي. سو WBC آر قرباني والے چیز دی. Disease start when the immune system is weak. Disease به کله start کېږي؟ کله چې immune system کمزوره وي. نو د دې مطلب دا دی چې WBC پراپر پروډکشن نه کېږي، چې WBC پراپر ورک نه کوي، پراپر پروډکشن نه کېږي، نو زمونږ سره جرمز به سټرانګر کېږي او زمونږ سره به مور ان نمبر په نمبر کې به زیاتېږي. So it's all about WBC. Now the last topic is platelets. Platelets is also known as thrombocytes. Platelets are not true cell. دا زمونږ سره true cell نه دی. Why؟ زمونږ سره not true cell نه دی. د دې څه ریزن دي؟ دا خو پیله خبره دا ده چې دا fragment of the cell دی. fragment of the cell دی، نو چې ټوټې دي نو دا زمونږ سره سیل نه دی. بل زمونږ سره په ده کې نه DNA شته، نو DNA.
نه پکې کروموسوم شته او نه پکې مایټوکانډریا شته او نه پکې نیوکلیس شته، نو نیوکلیس. سو دا سیل نه دی، ټرو سیل نه دی. ولې چې دا پریګمنټ اف د سیل دی، د سیل ټوټې دي، ډي ان اے پکې نشته زمونږ سره، د دې نه علاوه نیوکلیس پکې نشته، د دې نه علاوه مایټوکانډریا پکې نشته، د دې نه علاوه رایبوسوم پکې نشته. نو دیټس وای اټ از ناٹ ا ټرو سیل. نو موږ په ټاپک په سٹارټ کې میلیو چې سیل آر سیل لایک باډي. ځینې سیل دي ډبلیو بی سی او آر بی سی سیلو، وایل پلیټلیټس آر سیل لایک باډي. got it. They are fragment of cytoplasm pinch up from certain bone marrow cell. دا د cytoplasm ټوټې دي او دا زمونږ سره د ځینو bone marrow نه څه شي دي، pinch up شي دي، راوتي دي. Each cubic millimeter of blood contain 150,000 to 450,000 platelets. دا زمونږ سره یو کیوبیک میلیمیټر بلډ هم راواغسته، نو چې دا راوالي نو دې کې به واله د 150 نه والا 150,000 to 450,000 سبي پلیټلیټس وي. که د دې نه مقدار کمیږي مې ابنارملیټي او که د دې نه زیاتیږي نو ابنارملیټي دي. دا زمونږ سره د پلیټلیټس نارمل سره مقدار دی 150,000 to 450,000 مین 150,000 نه والا د 450,000 پورې زمونږ سره پلیټلیټس نارمل مقدار دی. So their lifespan is 7 to 12 days. د دې ژوند څونه دی؟ د دې ژوند د 7 نه والا تر د 12 ورځو پورې دی. Platelet helps in blood clotting. blood زمونږ سره لیټ سپوز اکسیډنٹ اکر شي یا زمونږ سره وینز ویسل ډیمیج شي، نو د دې نه به بلډ اوز اوټ کیږي، بهر ته به تیوزي، نو دی به څه چل کوي، بلډ کلاټینګ به اکر کوي. لیټ سپوز دا زمونږ سره ویسلز دي او د دې کې سری بلډ ډیمیج اکر شو. اوس به د نه څه کیږي، بلډ اکر کیږي، نو دې پوینټ ته چې بلډ زی نو په د کې یو پروټین دی او هغه پروټین ته وایي فیبرینوجن، او فیبرینوجن دلته څه جوړ کی، میش جوړ کی، میش جال ته وایي جال. نو چې جال جوړ کی نو د بلډ چې کم بهر اوزینګ اوټ دی نو هغه څه کی سټاپ کی. نو دا زمونږ سره د چا کار شو، د پلیټلیټس کار شو. When the blood vessel are damaged, the blood start oozing out. نو چې کله blood vessel damage شي نو blood د دې نه څه oozing out مین بهر ته اوزي. They gather at the site. اوس دا تاسو ته ما ویل چې دا په دې سایت باندې څه کیږي، یو شي they release a substance which converts plasma protein fibrinogen into thread insoluble fibrin. fibrinogen dissolvable لا خو دا وس څه چلو شي، دا چې کم په دې کې شي نو fibrinogen څه ته کنورټ کی، فیبرین ته دا کی، او دا زمونږ سره insoluble لا او insoluble لا نو دا به اوس په خپل په یو پوینټ باندې به پک شي. This thread make a mesh جال ته وای in which platelets and other blood cell are entangled to make the clot. نو اوس به څه چل کیږي، لیټ سپوز دا زمونږ سره دلته میش جوړ شه، میش، نو اوس به د دې میش نه به دبلیو بی سی او آر بی سی نه پاس کیږي، او چې دبلیو بی سی او آر بی سی نه پاس کیږي نو په دې باندې به داسې کیږي دا به ډیپازیټ کیږي او دلته به زمونږ سره بلډ کلاټینګ اکر کیږي. سو and stop the blood flow from the wound. اوس چې کم زخم دی نو د دې نه به بلډ فلو څه شي، سټاپ شي. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کړئ، کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ، چینل سبسکرایب کړئ، د ټلې نشان وهئ، دې دپاره چې زمونږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته ضرور رسي. تھینک یو، ګډ بای.